बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ګرانو ملګرو، تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په حیراله او ستړي مشو یم. ملګرو، په نننی کلاس کې به زه تاسو ته دا زده کوم چې موږ به یو کس سره په موبایل باندې انګلیش څنګه وایي، یا چې موږ په پښتو کې کومې خبرې په موبایل کوو هغه به نن موږ تاسو په انګلیش کې څنګه زده کوو. راځئ چې شروع وکړو. Could you speak a little loud؟ آیا ته لږ اوچت اواز سره ویلی شي؟ که موږ یو کس ته وي چې آیا ته لږ اوچت اواز سره یا تیز اواز سره خبرې کولی شي، نو په انګلیش کې به ورته موږ وي Could you speak a little loud؟ The call has been disconnected. زنګ کټ شوی دی یا موبایل کټ شوی دی، نو په انګلیش کې به موږ وي The call has been disconnected. I am sorry. Could you repeat that؟ بخښنه غواړم، آیا دا بیا ویلی شي؟ که موږ یو کس ته وایي چې دا تا چې کومې خبرې وکړې دا بیا ته ویلی شي، نو په انګلیش کې به ورته وایي I am sorry. Could you repeat that؟ Am I audible to you؟ اواز درځي. که موږ په موبایل باندې یو کس سره لګوي او هغه ته موږ وایي چې زما اواز تا ته درځي، نو په انګلیش کې ورته په اسانه طریقه وي Am I audible to you؟ Is my voice too low؟ آیا زما اواز ډیر په مزه دی؟ که موږ یو کس ته وایي چې آیا زما اواز ډیر په مزه دی، نو په انګلیش کې به ورته وایي Is my voice too low؟ I am running on low battery. زما چارج ختمیږي. که موږ سره په موبایل کې چارج لګي او ختمیږي، نو موږ یو کس سره په انګلیش کې به داسې وایي I am running on low battery. زما چارج ختمیږي. When would be a good time to call؟ د زنګ دوباره کولو دپاره به ښه وخت کوم یوي؟ که موږ یو کس ته وایي چې د بیا ټلیفون دپاره چې زه تا ته بیا پکې ټلیفون وکړم، نو دا به کوم یو ښه وخت وي؟ نو په انګلیش کې به ورته وایي When would be a good time to call؟ When will he be back؟ کله به راځي هغه؟ که موږ یو کس ته کال کړی او هغه نه یو بل کس یې اوچت کړي، نو په انګلیش کې ورته موږ وایي په پښتو چې هغه به کله راځي، نو په انګلیش کې به ورته وایي When will he be back؟ I am sorry. He is on another call right now. بخښنه غواړم، هغه په بل موبایل خبرې کوي. که موږ یو کس سره کال کړی او د یو بل کس باره کې چې موږ تپوس کوو چې دا څه شو، هغه موږ ته وایي چې بخښنه غواړم هغه په بل موبایل خبرې کوي، نو په انګلیش کې به وایم I am sorry. He is on another call right now. I am sorry. He is not available that moment. بخښنه غواړم هغه اوس نشته. He is not answering my call. هغه مال د زنګ جواب نه راکوي. که موږ یو کس ته زنګ وهو او هغه موږ له جواب نه راکوي، نو په انګلیش کې به موږ وایي He is not answering my call. Please don't call again on this number. مهرباني وکړه بیا په دې نمبر زنګ مه کوه. که موږ ته یو کس کال وکړي او موږ ورته وایي چې مهرباني وکړه بیا به په دې نمبر باندې زنګ نه کوي یا می کوه، نو په انګلیش کې به ورته موږ وایي Please don't call again on this number. Please hold for just a minute. I have another call. مهرباني وکړه یو منټ صبر وکړه، ما ته بل زنګ راغلی. که موږ یو کس سره په موبایل خبرې کوو، موږ سره یو بل موبایل راشي او په هغې موږ ته رنګ راشي او موږ یو کس ته وایي چې مهرباني وکړه ما ته په بل موبایل باندې زنګ راغلی، نو په انګلیش کې به ورته وایي Please hold for just a minute. I have another call. Please ask him to call me back. مهرباني وکړه هغه ته ووایه چې بیا ما ته کال وکړي یا ما ته زنګ وکړي. که موږ یو کس ته رنګ وکړو او هغه موبایل بل څوک اوچت کړي، موږ ورته وایي چې مهرباني وکړه هغه ته ووایه چې بیا ما ته کال وکړي، نو په انګلیش کې به ورته وایي Please ask him to call me back. I look forward to your call. زه ستا د زنګ انتظار کوم. که موږ یو کس ته وایي چې زه ستا د زنګ
انتظار کوم. نو په انګلیش کې به ورته وي I look forward to your call. Okay, talk you later. ټیک ده وروسته خبرې کوو. که موږ یو کس ته وایي چې اوس ټیک ده بیا خبرې کوو نو په انګلیش کې به ورته وایي Okay, talk you later. Yes, I can hear you. ستا आवाज راځي. که موږ یو کس ته وایي چې ستا आवाज ماته راځي نو په انګلیش کې به ورته وایي Yes, I can hear you. No, I cannot hear you. نه ستا आवाज نه راځي. که موږ یو کس ته وایي چې ستا आवाज ماته نه راځي نو په انګلیش کې به ورته په اسانه طریقې سره وایي No, I cannot hear you. I can barely hear you. بس په مشکل سره ستا आवाज اورم. که موږ یو کس ته وایي چې بس په مشکل سره ستا आवाज راځي یا ډیر په مزه راځي نو په انګلیش کې به ورته وایي I can barely hear you. Who would you like to speak to? ته چا سره خبرې کول غواړې. که موږ ته یو کس رنګ وکړي او موږ ورته وایي چې ته چا سره خبرې کول غواړې نو په انګلیش کې به ورته وایي Who would you like to speak to? What number did you dial? تا کوم نمبر ملاو کړی و. که موږ یو کس ته وایي چې تا کم نمبر ملاو کړی یا دې په کم نمبر باندې زنګ کړی و نو په انګلیش کې به ورته وایي What number did you dial? Oh, sorry, I have dialed wrong. معافي غواړم ما غلط نمبر ملاو کړی و. که موږ یو کس ته وایي چې زه معافي غواړم ما غلط نمبر ته زنګ کړی و یا ما غلط نمبر ملاو کړی و نو په انګلیش کې به ورته وایي Sorry, I have dialed wrong. ملګرو دا زموږ نننی کلاس په دې کلاس کې موږ تاسو ته دا زده کړو چې په موبایل به موږ یو کس سره انګلیسي څنګه وایي. امید کوم چې تاسو به دا کلاس په اسانه طریقې سره زده کړئ. ملګرو زموږ ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن هم پیوئ ځکه چې د انګلیسي د زده کولو لپاره به تاسو ته د دې چینل نه همداسې ویډیوګانې ملاویږي. اوس ماله اجازت راکړئ انشاءالله په بل یو نوي کلاس کې به ملاویږو. د الله په امان.